بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر ویورز، امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او آباد یې. زه یم کیډر زین العابدین او د خپل یوټیوب چینل پولیس ایگزامز پریپریشن نه تاسو ته مخاطب یم. ملګرو، نن به مونږه انسدادي جرایم، کمیونټي پولیسینګ او عملی کاروایی کوم چې زموږ سره د پولیس او ریکروټ په کورس کې یو اهم مضمون دی. په دې کې چې کوم اهم ام سی کیوز دي هغه باندې به بحث کوو. د دې ام سی کیوزو نه دا کوم سوالات چې مونږه په دې نننۍ ویډیو کې کوو، د دې نه د A1 B1 امتحان کې تقریبا 600 کوېسچنې پای کې خامخا راځي. د دې نه علاوه کوم چې زموږ سره د پولیس او ریکروټو کورس دی د هغې چې کوم لاست کې کوم ټیسټ امتحان پای کې د تقریبا 10-15 کوېسچنې خامخا راځي. نو نننۍ ویډیو زموږ په دغه باندې ده، دا انتهایی اهم ده. ویډیو ضرور وګورئ او کو تاسو زما په چینل باندې نوی یې، تاسو اوسه پورې زما چینل نه سبسکرایب کړئ، نو زما چینل د پولیس او ایگزامز پریپریشن په نوم باندې دی. په دې نوم باندې په فیسبوک باندې زما پیج هم دی. نو که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او دا بیل آیکن در سره ضرور پریس کړئ. دې نه علاوه تاسو ماته کمنټس هم کولی شئ. نو راځو نننۍ خپلې ویډیو طرف ته. سوال نمبر 1 کې مونږ ته وی چې انسداد جرائم के लिए हर पुलिस अफसर को पुलिस एक्ट 1861 के दपडेश के तहत اختیار حاصل ہے. د جرایم د انسداد چې کی د دې دپاره د هر پولیس افسر سره د پولیس ایکټ 1861 په کومه دپه کې اختیار دته حاصل دی چې د جرایمو روکتام وکړي. نو په دې کې A نمبر آپشن کې وي چې دپه 3200، B نمبر کې وي دپه 2300، C نمبر کې وي دپه 2100، D نمبر کې وي دپه 13. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره چې دی هغه آپشن بی دی. دې کې 23 دپه زموږ سره ټیک ده. د انسدادي جرایم د اختیارات چې دي دا د پولیس ایکټ 1861 په دپه 23 کې د پولیس سره دي. نو آپشن بی زموږ سره ټیک دی دپه 2300. بل سوال نمبر 2 دی زموږ سره. 2 نمبر سوال کې وی چې کمیونټي پولیسینګ کا بنیادی مقصد دیش ہے. کمیونټي پولیسینګ چې کوم دی د دې بنیادی مقصد زموږ سره څه دی؟ A نمبر کی وی چې جرائم سے پاک ماحول پیدا کرنا، B نمبر کی وی چې انسداد جرائم، C نمبر کی وی باہمی اعتماد و احترام، D نمبر کی وی مندرجہ بالا تمام. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن डी دی، مندرجہ بالا تمام. د کمیونټي پولیسینګ بنیادی مقصد چې دی هغه د جرایمو نه پاک ماحول جوړول دي، مطلب د معاشره نه جرایم ختمول دي. B نمبر کې جرایم او انسداد کول دي. C نمبر کې په یو بل اعتماد پیدا کول دي، د یو بل احترام کول دي. نو په دې کې آپشن डी زموږ سره ټیک دی. بل سوال نمبر 3 دی زموږ سره. 3 نمبر سوال کې وی چې دیش کو انسداد اختیارات سے واقف ہونا چاہیے جو اسے قانون کے تحت عطا کیے گئے ہیں. په دې کې کم پولیس افسر دی چې هغه ته د انسدادي اختیارات چې د کوم ورکړی شوی دی قانون تحتو چې د هغې نه واقف وي، په هغې باندې پوه وي چې د جرایمو انسداد کی. نو په دې کې آپشن A کې ورکړي دي کانسټیبل، B کې ورکړي دي SHO، C کې ورکړي دي DPO او D کې ورکړي دي مندرجه تمام پولیس افسرز کو، مطلب ټول پولیس افسرانو ته. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن डी دی. ټولو پولیس افسر چې زموږ سره کم دي هغوی ته د انسدادي اختیارات نه واقف کېدل پکار دي، کم چې دوی ته د قانون تحتو ورکړي شوي دي. بل سوال نمبر 4 دی زموږ سره. 4 نمبر سوال کې وی چې قواعد پولیس 1934 کے باب ڈیش کے تحت پولیس افسر کو انسدادی جرائم کے اختیارات حاصل ہے. د پولیس رول د کم چې زموږ سره 1934 کې جوړ کړی شوی دی، د دې د کم باب لاندې پولیسو ته د انسدادي جرایم اختیارات حاصل دي. د کم باب لاندې د پولیسو د جرایمو انسداد کولی شي. نو په دې کې آپشن مونږ له راکړی دی باب 21 دی، 23 دی، 25 دی، 27 دی. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن بی دی. باب 23 لاندې پولیس ته د انسدادي جرایم اختیارات ورکړي شوي دي د پولیس رول لاندې. کومې کې چې د تانجات کې د غش ذکر دی، د هسټري شیټو ذکر دی پکې، د پرسنل فایل ذکر دی پکې، پارچګاب چې کوم د پارچه مجار یا روپوشان چې دي، پیوس چې زموږ سره دي، یا پېښورانه مجرمانو باندې کنټرول دی، د هغې تفصیلي بحث چې زموږ سره په باب 23 کې دا ټول د انسدادي جرایم
متعلق دي. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن بی دی باب 2300. بل سوال نمبر 5 چې زموږ سره سوال نمبر 5 کې وی چې مجموعه ضابط فوجداری 1898 के बाब देश के तख्तो पुलिस ऑफिसर को इंसदादी इख्तियारात दिए गए हैं. د ضابطه فوجداری 1898 د کم باب لاندې پولیس افسر ته د انسدادي جرایم اختیارات ورکړي شوي دي. باب ایک آپشن اے کې وی باب 6 دی، بی کې وی 7، سی کې وی 8 او डी کې وی 9. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن سی دی یعنی 8. په دې کې د باب کې باب نمبر 8 چې دی دا د 106 نه شروع دی، مخکې چې په دې کې کم انسدادي دفعات دي دا تفصیلی ذکر دی په دې کې. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن سی دی یعنی 8. بل سوال نمبر 6 دی زموږ سره 6 نمبر سوال کې وی چې د پډیش ضابطه یعنی ضابطه فوجداری کې تحت पुलिस ऑफिसर जुर्म काबिल दस्तंदाजी के इर्तिकाब का कस्त करने वाले को बिला वारंट गिरफ्तार कर सकता है. د کمې دفعې لاندې پولیس افسرو د جرم قابل دستاندازي قصد یو سړي کی ارتکاب کی نو هغه پولیس افسر بغیر د ورنټ نه گرفتارولی شي. اپشن کې موږ راکړل دی چې د 55، بی کې وی چې 52، سی کې وی 151، डी کې وی ا او سی دونو. نو په دې کې زموږ سره ا هم ټیک دی او سی هم ټیک دی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن डी دی ا او سی دونو. د 55 زمن 1 کې موږ ویل چې قابل دستاندازي جرم سو کس ساتي هغه مونږ بغیر د ورنټ نه گرفتارولی شو. یا د 151 ضابطه فوجداری چې د کم هیډنګ چې ویسه جرایم کې انسداد کې لیے گرفتاری دی. په دغه تختو هم پولیس افسرو د جرم قابل دستاندازي قصد چې یو سړی سکی نو هغه بغیر د ورنټ نه گرفتارول شي. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن डी دی ا اور سی دونوں. بل سوال نمبر 7 زموږ سره 7 نمبر سوال کی وی چې وہ تمام جرائم جن کا ارتکاب کسی شخص یا مال کے نسبت ہو ڈیش کہلاتا ہے. کم جرائم دی چې د کمې ارتکاب د یو شخص او یا د مال په نسبت کیږي هغه جرائم ته مونږ کم جرائم وایو. اے نمبر کی وی معاشرتی جرائم، بی نمبر کی وی انفرادی جرائم، سی نمبر کی وی رسمی جرائم، डी نمبر کی وی فرقه ورانه جرائم. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ا دی. هغه جرمونه د کمې ارتکاب چې د یو سړی یا د مال په نسبت کیږي نو هغه ته مونږه معاشرتی جرایم وایو. نو اپشن ا زموږ سره ټیک دی معاشرتی جرایم. بل سوال نمبر 8 زموږ سره 8 نمبر سوال کې وی چې مندرجه ذیل میں سے کون سے جرائم معاشرتی جرایم میں شامل ہے. دا لاندې سو جرمونه ورکړل دي په دې کې کم جرمونه په معاشرتی جرایمو کې شامل دي. اے نمبر کې وی چې خواب آور عادی بنانے والے ادویاتو، بی نمبر کی وی چې قماربازی، سی نمبر کی وی چې عورتوں کے عفت میں حلال اندازی، डी نمبر کی وی مندرجه بالا تمامو. نو په دې کې دا اپشن डी زموږ سره ټیک دی. دا ټول جرایم چې دي دا په معاشرتی جرایم کې راځي. دا خاف اور عادی بنانے والے ادویات چې دي یا قماربازی کومه ته چې موږ جوهم وایو یا قماربازی اصل معنی شرط یا بازی کھیلنا دا یا جوا کھیلنا دا یا غورتو کې عفت میں حلال اندازی مطلب د یو ښځې په پاک دامنۍ باندې لاس اچولو. نو په دې کې اپشن डी زموږ سره ټیک دی. دا ټول په دې کې زموږ سره راځي نو مندرجه بالا تمامو. بل سوال نمبر 9 دی زموږ سره 9 نمبر سوال کې وی چې خاندانوں یا افراد کے گروہ کو ډیش کہا جاتا ہے. خاندانونه چې رايوځي شي یا افراد رايوځي شي نو د دې د گروه ته دا کم گروپ چې کم دی د دوی د مجموعه چې کم ده د ته موږ سوایو. اے نمبر کی وی معاشرہ، بی نمبر کی وی محلہ، سی نمبر کی وی گاؤں، डी نمبر کی وی شهرو. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ا دی. مختلف خاندانونه یا افراد چې رايوځي شي د دوی د مجموعه ته مونږه معاشره وایو. نو اپشن ا زموږ سره ټیک دی یعنی معاشره. بل سوال نمبر 10 ته زموږ سره 10 نمبر سوال کې وی چې جهالت، ناخواندگی، دشمنی، انتقام اور بد ډیش کی وجوهات ہے. دا برا سو وجوهات ورکړي دي چې دا د سیزو وجوهات دي. اے نمبر کې وی چې ارتکاب جرم، بی نمبر کې وی چې قانونی جرایم، سی نمبر کې وی چې اے اور بی دونوں او डी نمبر کې معاشرتی جرایم.
نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره معاشرتي جرایم دی، جهالت چې دی یا ناخواندگی ده یا دشمنی ده، انتقام دی، غربت دی، دا ټول د معاشرتي جرایمو وجوهات دي. دا هغه وجه ده چې د هغې په وجه باندې معاشرتي جرایم جنم اخلي. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ډي دی، یعنی معاشرتی جرائمو. بل سوال نمبر 11 دے زموږ سره 11 نمبر سوال کې چې اسلام نے تمام معاشرتی جرائم ڈیش گروپوں میں تقسیم کیے ہیں. اسلام زموږ کوم مذهب چې دی د معاشرتی جرایمو په څو ګروپونو کې تقسیم کړل. اپشن کې زموږ سره 2 دی، 3 دی، 4 دی، 5 دی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ا دی، یعنی 2. اسلام زموږ مذهب چې دی د معاشرتي جرایم په دوو ګروپونو کې تقسیم کړي دي. یو ګروپ لپاره چې سزا ده هغه حد ده، کومې ته چې موږ اسلامي سزا وایو، کومې ذکر چې په قرآن او سنت کې دی، او د بل دپاره تعزیر سزا مقرر ده. نو دا په دې دوو ګروپونو کې دا تقسیم کړي شوي دي د معاشرتي جرایم. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ا دی، یعنی 2. بل سوال نمبر 12 دی زموږ سره 12 نمبر سوال کې وی چې معاشرتی جرایم کا انسداد ڈیش سے ممکن ہے. په معاشره کې چې کوم جرمونه کیږي د دې د روکتام چې کوم دی، مخنیوي چې کوم دی، دا په کومه طریقه باندې کیږي. اے نمبر کې وی چې لوگوں کو تعلیم دینے سے. بی نمبر کې وی چې بیروزگاری کی شرح کم کرنے سے. سی نمبر کې وی چې معاشرے کو اسلام کے سانچے میں ڈالنے سے. डी نمبر کې مندرجه بالا تمامو. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن ډي دی. دا ټول چې کوم دی دا د معاشرې د دې په وجه باندې د معاشرې نه د جرایمو انسداد کیدی شي. کو خلک خوانده شي، تعلیم ورکړي شي، یا بیروزګاری ختم کړي شي، یا معاشره کې اسلامي قوانین لاګو کړي شي. نو د دې ټولو په وجه باندې د جرایمو انسداد ممکن دی. نو په دې کې اپشن ډي زموږ سره ټیک دی، یعنی مندرجه بالا تمامو. بل سوال نمبر 13 دے زموږ سره 13 نمبر سوال کې وی چې قواعد पुलिस के कौन से बापिकरा के तहत एसपी ज़िला पॉइंट और बीट ड्यूटी के मुतालिक अहकामात जारी करेगा. د پولیس رول له کومې باپکرې لاندې اس پی ضلع چې کومه ده ډیپو چې موږ څه ته وایو، هغه د پوینټ یا د بیٹ ډیوټۍ متعلق احکامات جاری کولی شي. نو اپشن اے کې باب 21 فقره 34 دی، بی کې باب 22 فقره 34 دی، سی کې باب 23 فقره 34 دی، او डी کې باب 24 فقره 34 دی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن اے دی، باب 21 فقره 34 په کومه کې چې د هډینګ دی قصبو اور شهروں میں انتظامی پولیسو، د پخارونو او قصبو کې د انتظام پولیس چې کوم دی دا قائمول دي. د کوم متعلق چې اس پی احکام قائم العمل چې کوم دی هغه جاری کی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن اے دی، یعنی باب 21 فقره 34. بل سوال نمبر 14 دی. 14 نمبر سوال کې وی چې بیٹ کا رقبہ ډیش گروه پر مشتمل ہوتا ہے. دا بیٹ چې دی دا به په څو کورونو باندې، په څو ګرانو باندې دا مشتملي. اپشن اے کې 50 دی، بی کې 100 دی، سی کې 500 دی، डी کې 1000 دی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن بی دی، یعنی 100 گروه پر. د بیٹ دا رقبه چې دا په 100 ګرانو باندې، په کورونو باندې مشتملي. بل سوال نمبر 15 دی. کمی کی چوی بیٹ بک میں کس چیز کے بابت انفارمیشن ہونے چاہیے. دا بیٹ بک تے دے کے بعد کم یو سیز متعلق انفارمیشنی معلومات پئی. اے نمبر کی وی چې سرکاری عمارت، بی نمبر کی وی ہسپتال اور اسکولو، سی نمبر کی وی مساجد اور پارکو، डी نمبر کی وی چې مندرجه بالا تمامو. نو بیٹ بک چې دی په دې کې د دې ټولو سیزونو متعلق انفارمیشن پکاري. کمه کې چې سرکاری عمارت راځي، اسپتال دی، اسکول دی، مسجد دی، یا نور کوم عبادتګاه دی، یا پارک دی. نو په دې کې اپشن डी زموږ سره ټیک دی، مندرجه بالا تمامو. بل زموږ سره سوال نمبر 16 دی. کمی کی چوی بیٹ افسر کے آگاہی اور معلومات کے لیے ابتدائی طور پر انفارمیشن تیار کرنا ڈیش کی ذمہ داری ہے. چې کوم بیٹ افسری هغه ته بیٹ په حواله کړی شي، نو دته په لومبۍ کې بنیادي معلومات او ابتدایي معلومات چې کوم دی انفارمیشن چې دی دا تیارول، هغه ته په حواله کول، دا د چا ذمہواری ده. اے نمبر کې وی ډی اف سی، بی نمبر کې وی محررو، سی نمبر کې وی ایس ایچ او، डी نمبر کې وی مدد محررو. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن سی دی. دا د ایس ایچ او ذمہواری ده چې د بیٹ افسر د معلوماتو لپاره ابتدایي معلومات دی، انفارمیشن دی، دا تیارول چې دی دا د ایس ایچ او کار دی. نو په دې کې اپشن سی زموږ سره ټیک دی، یعنی ایس ایچ او.
سوال نمبر 17 کې وی لفظ چوکی یعنی وارت کې ډیش معنی ہے. لفظ چوکی چې کوم دا وارت چې ورته موږ ستوایو د دې څه معنی ده؟ نو د دې معنی د آپشن کې ورکړي دي دین کی حفاظت، بی کې وی رات کی حفاظت، او سی کې وی مقام کی حفاظت، او ډی کې وی یہ تمام. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن ا دی. د کې دین کې حفاظت دا معنی کې دی شي، دا معنی ده د دې. نو په دې کې آپشن ا زموږ سره ټیک دی یعنی دین کې حفاظت. سوال نمبر 18 کی وی چې لفظ فہرہ یعنی واچ ڈیش کی حفاظت کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. په دې کې آپشن موږ لرا کړل چې دا فہرہ واچ چې موږ ستوایو دا د سیسیز په معنی کې استعمالي دي شي. ا کی وی دین، بی کی وی جگہ، سی کی وی رات، او ڈی کی وی کوئی نہیں. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن سی دی یعنی رات. بل سوال نمبر 19 ته زموږ سره 19 نمبر سوال کې وی چې واچ اینڈ واچ ड्यूटियाँ قواعد पुलिस के बाब فقرہ ڈیش में درج ہے. دا واچ ډیوټي چې کوم دا په پولیس رول کې په کومه باب فقره کې درج دي؟ ا نمبر آپشن کې وی چې 21 1 کو، بی نمبر کې وی باب 21 فقره 2، سی نمبر کې وی باب 21 فقره 3، डी نمبر کې وی باب 21 فقره 4. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن سی دی یعنی باب 21 فقره 3. بل سوال نمبر 20 थे. 20 نمبر سوال के बीच डेश को लाजिम है कि वो ज़ाब्ता फौजदारी और क़वाद मामला ज़मीन के क़ायदा 20 और क़ायदा 16 के तहत जराइम का इंसदाद करे. دا د چا ذمہواری ده چې په ضابطه فوجداري د قواعد زمین معاملات چې کم دي د قاعده 20 او 16 تحت د جرایمو انسداد وکړي. نو په دې کې موږ سره آپشن کې دی پولیس، بی نمبر کې زمیندار دی، سی نمبر کې سرکاري اهلکاران دی، डी نمبر کې چودري یا مکیا دی. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن ډی دی. دا د چودریانو د مکیا چې کم دی، کم ته چې موږ سرکرده شخص وایو یا سردار وایو یا خاص رهبر وایو، دا د غزي مواری ده. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن डी دی. بل سوال نمبر 21 ته زموږ سره 21 نمبر سوال کې وی چې دهی سطح پر انسداد جرائم اور تفتیش و گرفتاری میں معاونت ڈیش کو کہتے ہیں. معاونت کو ڈیش کہتے ہیں. د کلی په سطح د ده په سطح باندې چې انسدادي جرایم چې کم کیږي، د جرایم روکتام کیږي یا تفتیش و گرفتاری کیږي، په دې کې معاونت ته موږ سوایو. ا نمبر کې وی چې میکانیکی سیستم، او بی نمبر کې انفارمیشن، سی نمبر کې وی انسداد، او डी نمبر کې معاونت. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن ا دی. کمه ته چې مونږه میکانیکی سیستم وایو، د کمه معنی چې غیر فطری یا مصنوعي ده یا ماشینی ورته مو ویل شو، نو آپشن ا په دې کې زموږ سره ټیک دی. بل سوال نمبر 22 ته زموږ سره 22 نمبر سوال کې وی چې مجموعه ضابطہ فوجداری کے دفعات دیش کے روس ہے، معاشرے کے ہر ایک فرد کو جرائم کے اطلاع پولیس کو دینے کا پابند ہے. د ضابطه فوجداري هغه کم د پاتې چې په کمه کې د معاشري هر یو فرد پولیس ته د اطلاع ورکولو پابند کړی شوی دی. آپشن کې زموږ سره 39 40 دی، بی کې دی 41 4200، سی کې دی 42 4300، او डी کې دی 44 4500. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن डी دی یعنی دفعات 44 او 4500. د دې تحت عوام پابند کړی شوی دی. د 44 کې وی چې عوام به د بعضو جرایمو اطلاع پولیس ته ورکي، او د 45 کې وی چې د کلی چې کم چودریان دي، پټواریان دي، یا د ځمکې کم مالکان دي، مالک اراضي چې موږ ته وایو، دوی به د بعضو معاملاتو رپورټ کې پولیسو ته. نو په دې کې آپشن डी زموږ سره ټیک دی. دفعات 44 او 45 تحت د معاشري هر پر پابند دي چې پولیسو ته اطلاع ورکړي. بل سوال نمبر 23 ته زموږ سره 23 نمبر سوال کې وی چې انسداد ډیش بهتر ہے. انسداد چې دی دا د سیسیز نه بهتر دی، روکتام چې دی دا د سیسیز نه بهتر دی. ا نمبر کې علاج دی، بی نمبر کې بیماری، سی نمبر کې پرهیز، او डी نمبر کې کوئی نہیں. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن ا دی. د کې علاج دی، علاج یعنی انسداد علاج سے بہتر ہے.
بل سوال نمبر 24 ته زموږ سره 24 نمبر سوال کې وی چې ډیش سے وہ سزائے مراد ہے جو قرآن و سنت کے مطابق ہو. هغه کم سزاګانې دي هغه سزاګانو ته موږ سوایو کم چې د قرآن او د سنتو مطابق وي. اپشن کې موږ لا راکړي دي A نمبر کې عرش دی، B نمبر کې زمان دی، C نمبر کې حد دی، D نمبر کې تعزیر دی. نو په دې کې ټیک اپشن زموږ سره اپشن C دی، یعنی حد هغه سزاګانو ته ویل کېږي کم چې د قرآن او د سنتو مطابق وي. نو اپشن C زموږ سره ټیک دی، یعنی حد. بل سوال نمبر 25 ته 25 نمبر سوال کې وی چې رہائشی رقبجات و تجارتی مصنوعی علاقہ وغیرہ کے متعلق معلومات فراہم کرنا ڈیش کے فرائض ہے. دا کوم علاقې چې ذکر کړې مونږه رهایشي رقبه جاتي، تجارتي علاقه جاتي یا صنعتي علاقې دي وغیرہ، د دې متعلق دا پر معلومات په څوک ورکي څوک په فراهم کی. نو آپشن کې موږ ډیپ سی را کړل، B نمبر کې بیټ افسر دی، C نمبر کې محرر دی، D نمبر کې SHO دی. نو دا ټیک آپشن پدې کې زموږ سره آپشن B دی، بیټ افسر. او دا د بیټ افسر ذمہواری ده چې دغه متعلق معلومات حاصل کړي او افسران بالا په نوټس کې بیا راولي. نو ټیک آپشن زموږ سره پدې کې آپشن B دی، یعنی بیټ افسر. بل سوال نمبر 26 ته زموږ سره 26 نمبر سوال کوي چې قماربازی ایک ډیش جرم ہے. دا قماربازی چې دا د باندې مخکې مون خبرو کړه چې دا جوا کېلنه توي یا شرط یا بازی لګانې توي. نو دا قماربازی چې دا کم قسم له جرم دی. A نمبر کې وی چې رسمي، B نمبر کې وی انفرادي، C نمبر کې وی معاشرتي، D نمبر کې وی فرقه ورانه. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره معاشرتي دی. دا قماربازی چې دا یو معاشرتي جرم دی، د کمې اثر چې په معاشره باندې ډایرکټ پریوزي. نو په دې کې ټیک آپشن C دی، معاشرتي. بل سوال نمبر 27 ته زموږ سره 27 نمبر کې وی چې واچ اینڈ وارٹ سسٹم کے کامیابی کا انحصار ڈیش باتوں پر ہے. واچ اینڈ وارٹ سسٹم چې دی د دې کامیابی انحصار چې دی دا په څو خبرو باندې دی. آپشن کې موږ ته 2 را کړلې، 3 را کړلې، 4 را کړلې، 5 را کړلې. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن B دی، یعنی 3. د دې د کامیابی انحصار چې کوم دی هغه په 3 خبرو باندې دی. کومه کې چې لومبه په بیټ کې یا په غش کې کم کس ډیوټي کې دغه په ډیسپلین یعنی په نظم و ضبط باندې. بل چې کم خلک ډیوټي کې دا غوي په تربیت باندې دی. او 3 نمبر خبره چې پکې دا هغه دا غوي ته چې کم فرایض یا ذمہواری په والا شوی دا چې غوي د خپل ډیوټي نه د خپل فرایضونه با خبره. نو په دې کې دغه 3 خبرې چې کم دی د دې کامیابی انحصار په دغه 3 خبرو دی. نو ټیک آپشن په دې کې زموږ سره آپشن B دی، یعنی 3. بل سوال نمبر 28 ته 28 نمبر سوال کې وی چې بیٹ اور پوائنٹ ڈیوٹی کے لیے ڈیش صاحب احکام جاری کرے گا. دا بیٹ او پوائنٹ ډیوټي چې دا د دې د متعلق با احکامات څوک جاری کی د دې ډیوټي متعلق. نو آپشن کې زموږ سره محرر دی، B کې SHO دی، C کې DSP دی او D کې SP دی. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره SP دی. دا د باب 21 فکرتن لاندې پولیس رول لاندې دا احکامات جاری کی د پوائنٹ او د B ډیوټي متعلق. نو په دې کې آپشن D زموږ سره ټیک دی، یعنی SP. بل سوال نمبر 29 ته زموږ سره 29 نمبر سوال کې وی چې انسداد جرائم کا مطلب ډیش ہے. انسدادی جرائم نه څه مطلب دی د دې معنی بسی. A نمبر آپشن کې وی چې جرائم کې روکتام ہو، B نمبر کې وی چې جرائم کی تفتیش ہو، C نمبر کې وی A اور B دونوں او D نمبر کې وی کوئی نہیں. نو په دې کې ټیک آپشن زموږ سره آپشن A دی، جرائم کی روکتام ہو. انسدادی جرائم مونږه د جرائم روکتام ته وایو، د جرائم مخنیوي ته وایو. نو ټیک آپشن په دې کې زموږ سره آپشن A دی، جرائم کی روکتام ہو. بل سوال نمبر 30 ته زموږ سره کم چې زموږ سره اخیری سوال لے دی کې وی چې کمیونٹی پولیسنگ کا بنیادی مقصد ډیش ہے. دا کمیونٹی پولیسنگ چې کم دی د دې زموږه بنیادی مقصد بسی. سم مقصد به زموږه په دې کې چې اولنې مقصد دی زموږه په دې کې آپشن کې موږ ته راکړي دي جرائم کا انسداد، B کې وی چې جرائم سے پاک معاشرہ کی تشکیل، C نمبر کې وی چې جرائم میں گرفتاری، D نمبر کې وی A اور B دونوں. نو په دې کې زموږ سره آپشن D ټیک دی، A اور B دونوں. د کمیونٹی پولیسنگ بنیادی مقصد چې دی دا د جرائم روکتام دی، یعنی د جرائم مخنیوي دی او جرائم سے
پاک معاشره کې تشکیل د جرایمو نه صفا د معاشره چې دا د جرایمو نه صفا کول دي. نو آپشن ډي په دې کې زموږ سره ټیک دی، اے اور بی دونو. دا نننۍ ویډیو زموږه په کومه کې چې مونږه د پولیس ریکروټ کورس کې چې کوم زموږ سره یو اهم مضمون دی کوم چې انسدادي جرایم کمیونټي پولیسینګ او عملی کاروایی پولیس په نوم باندې دی. په دې باندې مونږه تفصیلی ویډیو وکړه. د دې ټول مضمونو اهم ام سی کیوز چې دي هغه صرف او صرف د 31 ام سی کیوز دي کومې باندې چې مونږ نن بحث وکړو. دینه مخکې ما خبر وکړه چې پولیس او ریکروټ کورس او A1B1 امتحانونه چې زموږ سره دي په دې کې د خامخا کوېسچن راځي. نو نننۍ ویډیو زموږه سر ته رسېدو واله ده. دینه ویډیو ختمېدو نه مخکې که تاسو زما چینل نه سبسکرایب کړئ نو زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او کمنټس او لایک په ضرور وکړئ. او بل ویډیو کې ان شاء الله تاسو سره ملاویږم. دغه پورې مال اجازه راکړئ. د لوی الله په امان.